Guide us to the straight path, the path of those on whom you have bestowed your grace, not of those who earned your anger, nor of those who went astray. Do you not see the birds held high between heavens and the earth? Nothing holds them but Allah. There are verily signs in this for those who believe. Butkhana aw na gir jao pe janam unga yome majra khaba pe jashela jazakallah lukmal bhai jazakallah aur ro khajim ra sara shata nastai deta masjid Ayesha wo ibano to soi lukmal bhai deta masjid Umrah me o masjid ta ayo te drewar اکثر زیادہ زیر تتوائے مو برا کا کنا اللہ تا پی جنم یا رب العالمین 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 یا رب ستاد در ملنگ یمازا عشق دے پتنگ یمازا ستاد در ملنگ یمازا عشق دے پتنگ یمازا زدیم بندہ تری آکا رحمان رہی یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین مونگا نفل وک تو عمر نیت وک او دلتا بس عمر شروع شو بدی کی عام تسبیحات یما غسی تیز با یای چ لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لك الملك لا شریک لک دابت بیت الله شریف پور تیز تیز یای نور احرام خپل پابندی زوار مچ لوکمان جی او خبر ک لوکمان جی احرام پابندی چ یو خو خوشبونه لکی احرام کے خپل پابندی دای سړای به خوشبونه لګی پکې بل سړای کوشش ک چې ځان زخمی نه کوي نو نباسي نقصان برم کې نه کټای پکې او بس نور چې کوم پابندی یا سم موږ استاد سوغ نه دی نه اله وان سړای په کار دی چې ځان وساتي ځان وساتي لوکمان شینواری اذان ټورز اینڈ ٹریولز انٹرنیشنل پشاور کے دلتا دوی عمرے کارم کا حج کارم کا او مونږ الحمدللہ جزائے خیر د پاره راوړو او رواني وس یو ځل بیا تسبیحات وایي پکې احرام په باندې لوکمان جیرته خولې خوشبو باندې لګای نو کان باندې کټه کوشش پکې ځان زخمی نه کړي که بس کې ځای که گاڑی کې ځای که پیدل ځای نور پابندې هم دی داسې ایکسترا خبرونه ځان وساتای او بس دا تسبیحات وایي لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک الملک لا شریک لک الله یسانه که دعاګانې ورته کړو خوشحاله اوسئ مکه او اسمان فرښتی هر وخت لای لای خور او ایره بشم لره کدا ستا شما غواړم فرت رب غافل او کا خطا شما زدی ام بندا تی آکا رحمان رحیم یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین